دی فيديو کې دوه شان شریک کوم. نمبر 1 ساينس څه شوی د خو مبارکې او یا مثال څه شب دوشي د نمخ کې تیوي دشي. دویم زه شخصا څه شي کوم په حیث د مسلمان په حیث د دای او په حیث د یو کس چې یا ریسرچ کې یا نه پیګم چې اکیډمیک یو کس زه خپل شخصا څه کوم د نمخ کې زه ویده شم نه دا دوه بشو شریک کوم. اول زه کتاب مشهور در کوم چې وای وی سلیپ یو امریکن سایکولوژیست لیکل دی دا یو بهترین کتاب دی ویل ولی وای وی سلیپ کما پی ڈی ایف لینک پیدا کو زبې کمنټ کم چې شریکم تاسو سره ډیر موثر کتاب دی ویل ولی ډیر شان دی به د خوب برکه مونږ خپلو پیژنو مونږ اکثر یو کار کو زیات علم بنلرو کې چې دا مونږ یو څه باندې علم ولرو کار کو نو یقین کو چې مونږ کولش دا غسینه ډیر फायदा او ډیر افیکټیولی کار کو. نو اوس خوب برکه اوس شان باندې پوه شئ چې کله په تخت کې ویده کیږي یا مثال خپل خوب ته ځي خپل توشک ته ځي او تخت ته ځي خپل تخت ته ځي په دې پوه شه چې ځان سره موبایل نه وړي. دغه مشکل د موبایل ډیر زیات شوی دی متاسفانه زموږ وروڼه چې خوب ته ځي کمپل لاندې موبایل دننه کوي موبایل ته ګوري ګوري دا سترګو ته ډېر غټ نقصان رسوي او بل ستا ذهن ته وایي چې تر څو پورې شپنه ده ذهن دې شوی ذهن دې وایي چې تر څو پورې شپنه ده ورځ ده او ذهن همسې کار کوي یعنی آرام دپاره ځان نه تیاروي ځکه چې هغه ته رڼا مخې ته ده نو هغه نشي پوهېږي چې ورځ ده او که شپه ده. یو دویم دغه موبایل هم چن یو الکترون چارجز لري یعنی یو الکترونیک ډیوایس دی او موږ هم چن یو الکترونیک چارجز لرو زموږ وجود چې موږ همیشه لپاره الکترون سره نږدې یو نو زموږ هغه ذهن هم چن الکترونیک مګنیټک فیلډ چې کوم لري هغه ډسټرب کیږي باید موږ ځان ډسچارج کړو. دې حال لاره څه شی ده چې یا مثال کله پوهېږي ستا سر باندې درد کیږي چې موبایل ډېر استعمال کړي سر داسېیو ګنګس غوندې شي دوه لارې دي. نمبر 1 دا بهترین لاره به دا وي چې یو دیوال پیدا کړه چې هغه دیوال یا د یعنی یا سمټ وي او یا خوره وي په هغه باندې خپل سر کې تر څو پورې دا کوم الکټریسټي چې کوم لرې ده هغه ټول ځان ته کش کړي او ته ستا سر به سپک شي. یو شو بل که چېرته ستا تخت کې خوب نه راځي دا ډېر مهمه دی چې ته هلته پاتې نه شي ځکه بیا هم ستا ذهن وایي چې دغه یو ځای زه باید پکې ویښ پاتې شم کولی شي ته بیرون راووځه او یو دوه قدم ووهه که انشاءالله کولی شي دوه رکعته نفل وکړه قرآن ولوله یو حدیث زده کړه یو اذکار وکړه که هغه د باندې سخته نه شي کولی فقط یو بیرون قدم ووهه ته سوپر چې خوب دې راشي بیا بېرته لاړ شه لیکن تخت کې مه پاتې کېږه کیدای شي انسان همیشه فکرونه مونږ سره شته دی غمونه دي دنیا ده نو تخت کې مه پاتې کېږه چې خوب دې نه راځي سمه ده که خوب دې نه راځي دا کیدای شي الله سبحانه تعالی وایي چې پاسې کو نفل وکړه او نفل خو بهترین شی دی که دوه رکعت نفل ته وکړي ماشاءالله الله به تاته ډېر مشکلات دې اسانه کړي دنه داسې تخت کې پروت یې او خوب دې نه راځي او اړخ په اړخ اورې هغه نه څه ګټه نشته اوسې بل کوشش کوه چې کوټه دې همیشه په ډېر ګرم مه ساته متاسفانه دا یو غټ مشکل دی په افغانستان کې یا کېدای شي بهر ملکونو کې وي چې خلک خپل کوټه ډېر ګرمه یا بخاری باندې یا مثال ګرم کون چې هر څه شو سره وي هو ډېر زیاتې ګرمه دا څنګه دی همیشه لپاره کوټه به ستا دومره یخه وي ته ضرورت د کمپل پیدا کړي چې وی غوندي ضرورت د بړسنې پیدا چې وی غوندي ځکه چې کله ذهن او کوټه ګرمه وي ذهن هم چنان ګرمیږي او ذهن ستا نشي کولی تاسو پورې صحیح هغه کوم معلومات ته د ورځې اغېستي هغه ځان سره سیف کړي او آرام وکړي ګوري په دې پوه شي کله ګرمي وي سړی صحیح نشي ویده کېدلی ځکه سړی ذهن نه آرامي کله یخ وي سړی ضرور ویده کېدلی شي پکې دا یو وخت دی او بل سهار چې پاسېږي لطفاً زه خواهش کوم ټول نه اول خپل موبایل ته مزه دا یو غټ نقصان دی ذهن ته خپل موبایل ته مزه کولی شم غټ لیکچر ورکړم چې څه کېږي ذهن میز کې دا هیپوکمپس چې کېږي ستاسو کوګنیټیو فاکولټیز چې کېږي هغه به جدا یو ساینټیفیک بحث وي فکر نه کوم چې ټول به پوه شئ خو بهتره دا ده چې فقط دومره زما مشوره واورئ چې کله خوب نه ویښېږئ خپل موبایل ته مزئ دا یو خواهش واورئ سمه ده موبایل لري کې د خیر دی بار ووتلې موز وکړو مثال کې موز نه پات شو ناوخته ویښ شوې خیر دی ډایرکټ موبایل ته مزه هیڅ چل نه کیږي ستا موبایل باندې او نه به مزیون چېرته ځي پرېږده چلته پراته وي ډایرکټ موبایل ته مزئ لږ ځل هوا واخلئ تنفس کش کا شکر وکړو د الله سبحانه وتعالی چې یا رب ته ماته یو بله ورځ وبخله او حالانکه یو خوب نیم مرګ دی نو بیا هغه نه بعد موبایل ته ځي هم چن مشکل دی بهتر چې یو ګیلاس اوبه وڅښو بیا لاړ شي دا خو به ډېر ښه وي دا خو یو بخش ده که ډیر زیات بخشونه دي خو فکر کوم ویډیو به اوږده شي نو پیغام څه چل به سره وشي خو زه به انشاءالله راشم خپل د ژوند روټین به سره شریکم زه شخصا چی کومه دنه مخکې زه ویده شم او کیدای شي دنه تاسو ګټه واخلئ او هماغه کار په خپله وکوئ نو انشاءالله یو ښه نتیجه به ورسیږي. زه درې کارونه کوم درې کارونه موز خو فرض دی راباندې الحمدلله قرآن لوستل دا خو جدا مسله دا باید حتما وکړم لیکن زه شخصا یعنی زما شخصي دي په حیث مسلمان په حیث یو انسان په حیث یو ځوان باندې په حیث یو اکیډمیک زه درې کارونه کوم چې څه شي دي.
نمبر 1 چې د نظر مخ کې ویده شوم او په هر یو کار کې د حکمت شته دی درس ته دی که زه هر یو درس او حکمت ته ځم نو کې دا ویډیو به ډیره اوږده شي خو په هیڅ احساس د ورور دغه مشوره وګورئ ان شاء الله نتیجه به تاسو درکې دا کارونه تاسو مو کوي چې زه کله خپل تخت ځم خپل کوټې ته ځم خوب ته د نظر مخ کې زه ویده شوم اول زه خپل ځان نه پښتنه کوم چې رحمت الله نوروز تانه چې کړی دی دغه ټول څه چې مې سهار ویښشی یم ته مازدیګر پورې دغه ټول څه چې مې کړي د خپل ذهن کې ګرځوم دا ماته دوه فایدې رسوي نمبر 1 د خپل د اعمالو ما ته یو یادګار راځي چې ما کړي څه شی دي ما یو شعور ما ته پیدا کوي یو عقل ما ته راکوي تا کړي څه دي یعنې زه بې معنا نه ویدېږم چې زه لاړ شم تخت هر څه شي وشي و بس خبره ختمه نه یو ما ته یو عقل یو شعور لاسته راځي ته کانشسنس وایي چې یو ویده شوی شعور زما ویښېږي چې تارن کړی چې مثال ما کېدی چې اشتباه کړی فکر نه رسېږي چې شپې تخته لاړ شم زه ځم او ما خدای کار کړی دا بد دی که ښه دی اول دا چې تا کړی چې د سهار نه تر ماښامه پورې تخته پورې زه ټول باندې فکر کوم خو بد پرېدوه کړی مې څه دی نمبر 2 زه به فکر کوم چې کوم یو ښه کوم یو بد کوم یو ستا آخرت ته ګټه رسوي او کوم یو ستا دنیا خرابوي او آخرت دم خرابوي ګوره کوم شی چې آخرت خرابوي هغه دنیا هم خرابوي په دې کې پوه شئ ښه دا زه بیا جدا کوم دا مې ښه کړي دا مې بد کړي دا ښه چې کوم پراته دي زه الله سبحانه وتعالی دعا کوم چې یا ربي دا کوم ښه چې ما کړي دي دغه وبخه یعنی دا خپل ځان ته قبول کا او نور همت راته راکړه چې نور ښه وکړم ګوره یوسف علیه السلام په تاسو یوسف کې قصه ولولئ مشهوره قصه ده دا پوهېده زه په دې کار کې ښه یم الله ته ویې ویلې ما والي کوي ما دې بخش مسول کې زه ښه یم زه یې کولی شم زه چې کوم بخش کې ښه یم زه الله نه دعا کوم چې یا رب دغه بخش کې ماته نور هم راکړه یعنی سهولت راکړه نور هم زه مخکې لاړ شم همدغه بخش کې زه ښه یم واضح ده که نه او بخش وګورو چې قرآن سنت سره برابر دی نه چې مثال ډانس کې ښیو ته ډانس کې دعا وغواړي نه څه چې په اسلام کې حرام دي هغه به نه کوي کوم چې اسلام کې حلال دي الله سبحانه اجازه ورکړي په هغه دعا وکوه چې یا الله دغه بخش کې ما نور هم مخکې یوسم دویم چې کوم بد مې کړي دا نه یم زه ملایک یم لس زره اشتباهات لرم دغه بد دپاره الله نه دعا کوم چې یا رب ما معاف کړه او ما ته هدایت وکړه دې بدو کې چې زه نور دا بد نه کوم او ما ته په یاد کړه چې دا بد دی وزي ونه کوم او بل زه کار به کوم چې مثال چاته مې بده خبره کړې زم بخښنه ته غواړم هغه شپې یا سهار کې چې هر وخت کې یا مثال چا ماته بد رسولي ما بیرته بد ته ویلي دي زه زړه کې تکیناس پاکوم او ته مې خیر دی هر څه شوي دي شوي دي سبا د مخکې لاړ شه یا مثال بعضی مسائل دي چې ته کولی شې ته پلان جوړ کړي چې خیر دا اشتباه چا کړی وه بیا وروسته سه پلان جوړ کا لیکن په خپل بد ابن القیم رحم الله تعالی هغه وایي چې هغه کس بختور دی کوم کس چې خپل بد په خپله پیژني د نه مخکې چې بل څوک دا ستا بد دي دا کار تا بد کړی چې خپله پیژني هغه کس بختور دی او هغه دا ښه خبره ده چې سړی خپل بد په خپله پیژني دا خو ډېر غټ نیکي ده او نعمت دی یقین خدای غټ نعمت دی تاسو خل سره ملاقات کېدی شئ چې څوک چې بد کوي او بد نه پیژني دا ډېر مهم دی نو دغه بدو باندې خپل فکر کوم چې دا کار ما ولې کړ سبا ته به دا کار نه کوم مثلا مثال در کوم ما موس په وخت نه دا کړم زه هم سبا ته به موس په وخت وکم وشم نو سبا ته زه څنګه ویخیږم ما سره ذهن کې وی چې ورور تا پرون صحیح موس نه کړ شپې دې فکر پکړ سار ته به ته صحیح موس وکې نمبر 1 زه فکر کوم ما چی کړی دی نمبر 2 خمه چی کړی دی نمبر 3 بد می چی کړی دی په دې باندې فکر کوم خو د پاره دعا کوم بد پر دعا کوم چې الله دې مغفرت وکړي او کار وکوم چې هغه بد بیا ونه کوم دریم کوم کار دی چې سبا د پاره فکر کوم سبا زما پلان چی دی زه به چی شی وکم دنه مخکې زه ویښ شمه کوم پلان لرم سبا پوری البته زه پلان لرم لس کلنه 15 کلنه مختلف پلان نه دی لیکن سبا ورځ زما پلان چی دی او زما دا وینا ده چې کوم انسان پلان نه لري سبا د پاره نو دا معلوم دی چې هغه سم مړل که یو انسان شپې ویده کیږي او سبا تخپل پلان نه لري نو دا واضح خبر ده چې هغه انسان مړل ځکه ژوندی انسان هغه باید درې دفعه ما تکرار کړه سبا د پاره پلان ولري بې پلانه ژوند د یو مړي ژوند دی د ژوندي انسان ژوند نه دی.